Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Umid laram khabai. Nan zamunga lecture number 16 de pa sihat o jismani talim da 8th class pa book ke topic de buhran se nimatne ki intizami maharate. Dadam sara da de chapter num de sayda khana او ټاپک چې دی ټاپک زموږ سره بحران دی او دا غینه کوم د خلاصي هغه مهارتونه چې دی هغه باندې به مونږ هم په دې لیکچر کې خبره کوو. بحران سي نمټني کی انتظامی مهارت یعنی کرایسیس مینجمنت سکلز دا باب نمبر 6 شروع شو. صحیح ده زموږ سره د دې باب په تکمیل باندې کله چې دا سبق پوره شي نو موږ به د څه قابل شو موږ به د دې قابل شو چې بحراني صورتحال کو مثالو کی مدد سے بیان کر سکے. بحراني کم صورتحال چې هغه موږ د اب موږ د مثالونو په مدد سره بیانولی شو. ٹھیک ده خانه دویم به زموږ سره د دې یو بل لغدای مونږ چې کله چپټر ختم کړو موږ به دې قابل شو چې چل وکولای شو بتا سکے کې بحران سے کیسی نمٹا جا سکتا ہے. چې موږ دا ویلای شو موږ په دې پوه شو یو بحران راغلی نه بس څنګه د خلاصي بس څه طریقه چې په هغې باندې موږ خبره کولای شو. او دریم پوینټ به دی خانه کی پوینټ دی زموږ سره د دې یو بل لغدای ایس ایل او دی چھ بحرانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے درکار مہارتوں کی نشاندہی کر سکے اور بحرانی صورتحال لے داغے نہ اخلاصی چھ کم مہارتوں نہ دی داغے نشاندہی وہ ہم ممکن والا شو دادا مہارتوں نہ دی پدے باندھے مند بحران نہ زان خلاص والے شو. ٹھیک تھا خانہ نرازی چھ خپل ٹاپک شروع کو. بحران بس بحران سے توئی کسی بھی قدرتی یا مصنوعی آفت کے نتیجے میں پیدا ہونے والے مشکل اور ہنگامی حالات بحران کہلاتے ہیں. مثلا سیلاب زلزلہ وغیرہ کے بعد کے حالات لگا ہر یو قدرتی یا مصنوعی دس آفت راغے چراغے پر نتیجہ کس چلو شو داغے پر نتیجہ کے مشکلات پیدا شو سا ہنگامی حالات پیدا شو دس حالات پیدا شو چیارا آغا حالات چراغا نارمل ندی نہ دغه قسم حالات ته مونږ سوایو دې ته مونږ وایو بحران. ٹھیک شو خانه کرایسیس ورته وایو. مثلا سیلاب راغې صحیح ده نو سیلاب خو بیا چیرې ده یو قدرتی آفت ته. ٹھیک ده له دې نفس چیرې ډېر شی مشکلات جوړېږي خلکو تباہی وشي صحیح ده خانه خلک نقل مکانیان وکي ډېر خلک مړه شي د ډېرو خلکو کورونه وران شي صحیح ده نو بحران شو. بیا زلزله نو زلزله چیرې دا هم یو قدرتی آفت ته صحیح ده خانه زلزله په نتیجه کې هم اکثر داسې صورتحال راشي لکه تاسو ته یاد دي تیر شوي چې کومې زلزلې دي 2005 کې شوي وه 2016 کې چې کومه تیز زلزله شوي وه که تاسو ته هغه یاد شي نو تاسو به بیا د زلزلې پته لګي چې یاره زلزله چې دا کله راشي دا څومره نقصانات کوي او د هغې په نتیجه کې څه قسمه هنګامي صورتحال چې دی هغه جوړېږي. دې نه علاوه لکه فار اگزامپل موږ په دې وغیره کې چې دی موږ دهشتګردي اغستی شو داسې نور هم بحران چې دی بحرانات چې دی هغه راتلی شي. ټیک که خانه اوس راځو مخې ته بحران سي نمټنی کی انتظامی مہارت د بحران نه د ځان د خلاصی انتظامی مہارتونه بسئی راځي چې دغه خبره وکو. یہ ایک ایسا طریقہ کار ہے جس میں ادارہ یا انتظامیہ عوام کے تعاون سے کسی بڑے حادثے کے نقصانات اور خطرات سے نمٹنے کی کوشش کرتا ہے. اس میں خطرات سے پہلے اور بعد کے حالات کا جائزہ اور حکمت عملی طے کی جاتی ہے. مثلا خبر ابیا کو ٹھیک تھا خانہ دس یو طریقہ پکم کی چی یو ادارہ یو انتظامیہ یا یو انتظامیہ چی رہا ہاگا د عوام په تعاون سره د غړي غټي ادیسي چې دا غي غ نقصانات او خطرات چې دا غي نه د خلاصي کوششونه کی فار اگزامپل زول ډیر شی مثالونه در کولای شم لکه منګه ای پی ایس پېښور هغه مسله والو. ٹھیک ده خانه ای پی ایس پېښور آرمی پبلک سکول کې چې کومه حادثه را پېښ شي وو دنیا طالب علمان پای کې چې دی پای کې شهیدان شي وو. ٹھیک ده خانه یو حدیثه وا یو هنګامي صورت حال راغله دا غنه علاوه که تاسو د سواد کې کوم طالبانایزیشن او دهشتګردۍ یو مسله را چوته شی وو. ٹھیک ده خانه هغه که تاسو والی نو یو دسی هنګامي صورت حال یو دسی بحران چې پای کې تعلیمي ادارې بندي شی وو پای کې خلکو کاروبارونه تباه شی وو پای کې خلک چې ده د چا پلاران و پات شی وو د پلارانو بچو و پات شی وو د چا چې ده دنیا نقصان ده هر چا شی وو. صحیح ده خانه د هغې نه علاوه
که تاسو واخلی زلزله واخلی په 2005 کې چې کومه زلزله رااله او سکولونه وغیره د هغې د لاسه بند شو، د هغې د لاسه بالاکوټ چې دی هغه تباه شو، د هغې نه علاوه په 2016 کې چې کومه زلزله رااله دغه هم یو بحران و چې هغې نه هم دنیا نقصانات وشو. ټیک ده خانه، داسې قسمه نور بحرانونه چې دی هغه مونږه بیانولی شو، داسې قسمه نورې حادثې مونږه بیانولی شو چې د دې لپاره دا بحران سي نمټنی کې انتظامي مهارت دا داسې یو مونږ وایو یو داسې طریقه کار چې د عوامو په مدد سره د عوام په تعاون سره داسې ادارې چې هغه چلو کې د یو غټې حادثې د هغې نقصانات او خطرات چې دي د هغې نه د بچاو هغه کوششونه وکړي. ٹھیک شو خانہ، اس میں خطرات سے پہلے اور بعد کے حالات کا جائزہ اور حکمت عملی طے کی جاتی ہے. او دا پدی مہارتن کی پدی کی بس شاملی پدی کی بدائی لگا پلاننگ کی کنا خانہ چھ د یو دغنه پس چې دی مطلب د خطرات تی سخطری دی د هغې نه مخکې او د هغې نه وروسته چې کوم حالات تی چې د هغې جایزه او د هغې لپاره حکمت عملی چې دی چې هغه کې وشي پلاننګ چې دی هغه وشي. مثلا څنګه څنګه خانه دم سره کم کم بحرانونه دی، کم کم حادثې دی، یا هم دغه کېدای شي لینډ سلایډنګ. لینډ سلایډنګ اکثر چې دی روډونو ته چې دا غرونه وغیرہ راوښویږي، ٹھیک ده، د هغې په نتیجه کې سړک بند ہونے کی صورت میں دوسرے علاقوں سے زمینی رابطہ ختم ہو جاتا ہے. اس صورت میں ملبے کو ہٹانا، راستہ کھولنا، تعمیر و مرمت کرنا اور رابطہ بحال کرنا شامل ہے. اس لینڈ سلائڈنگ په صورت کې بس پکاری د دې په نتیجه کې خو روڈ اکثر بند شي، روڈ بند شو نو رابطہ ختم شو د مختلفو علاقوں د یو بل سره. ٹھیک شو خانہ، زه فار ایگزامپل تاسو ته وایم لکه څنګه چې سیلاب راغی، سیلاب چې کله راغی صحیح نو سیلاب په نتیجه کې څه وشول؟ د سیلاب په نتیجه کې دا وشول چې زموږ په دې سیند باندې چې کوم پلونه هغه پلونه چې دی هغه سیند ویوړل، سیلاب ویوړل، خراب یې کړل، لکه رمنګورې پلو، کانجو پل، صحیح ده، یا د بریکوټ چې کوم ګیمن پلو، ٹھیک ده، دا یې ویوړل. په نتیجه کې څه وشو؟ زموږ د دواړو طرفونو د یو بل سره رابطه چې دا ختمه شوه. ٹھیک ده خانه، رابطه ختمه شوه. نو دغه شانتی کله چې روډ کې لینډ سلایډنګ وشي او روډ چې دی هغه بلاک شي نو سیچل وشي، رابطه چې د دوو علاقو د یو بل سره ختمه شي. اسی صورت میں ملبے کو ہٹانا، اس په دې صورت کې سپه کار دي چې دا ملبه لرې کړی شي دې روډ نه، صحیح ده، راستہ کولنا چې لاره کولاو شي، تعمیر و مرمت کرنا که چېرې دا روډ خراب شي یا د روډ دا غاړه چې دا کوم چې لینډ سلایډنګ شي که د هغې د مرمت ضرورت چې هغه مرمت کړی شي، اور رابطه بحال کرنا شامل ہے، او هغه ټریفک چې دی بحالول چې رابطه بحال شي دا پکې شامل دی. ٹھیک ده، دہشتگردی په صورت کې بسئ، صحیح ده، دہشتگردی په صورت کې بدائی چې دہشتگردی کی صورت میں متاثرہ افراد کی مدد کرنا. وس د دہشتگردی یو مسله راشوته شي ده په هغې کې چې کوم متاثره خلک ته کم چې دی دہشتگردی په نتیجه کې چې دی هغه متاثره شوی دی نو د هغو مدد کول پکار دی. لکه تاسو خیال کوو چې آرمی چې دی هغې بیا راشنې راوړي، ٹھیک ده، آرمی به راشنې راوړي، خلکو له به چې دی خلکو له به یې د غور کول، د مختلف یا د ماشومانو ته به اکثر چکلیټونه پرمیټونه چې دی به یې دخ کول، ولې چې دې خلکو د زړه نه دا یره ختمه شي، د دې خلکو د دغه چې دی د لایف چې کوم دی دا واپس نارمل شي. ٹھیک ده خانه، نو په دې صورت حال کې چې دی د خلکو متاثره خلکو چې دی د هغو مدد کول، ٹھیک ده، دا مدد چې دی دا به یوازې آرمی په دغه نه بلکې این جی اوز وغیره دی لپاره مختلف ادارې د هغو مدد کوي. هسپتال پوهنچانه اوس کم خلک چې زخمیان شوی دی هغو هسپتال ته رسول، حالات پر قابو پانا، او کم حالات چې دی لکه څنګه چې دلته جوړ شوي وو نو په داسې قسمه حالاتو باندې داسې حالات جوړ شوي وو چې خلک با چې دی لکه د کور نه به وتو نو چاته به دا پته نه وه چې زه به راشم، زه به ژوندی پاتې یم، او که زه به واپس راشم او که را به نه شم، د کور به څوک وتو نو کور والو ته به هم دا یره وه چې دی به واپس راشي او که به را نه شي. ٹھیک ده خانه، نو په داسې قسمه حالاتو باندې بیا قابو راوستل چې قابو شي چې دغه یار تره چې دی ختمه شي. د هغې نه علاوه سیکیورټي ادارو کو متحرک کرنا، او کم سیکیورټي ادارې چې دي آرمی دا او کا پولیس دی او داسې نورې ادارې دي چې هغه چې دی هغه چې دی متحرک شي، هغه ایکټیو شي، اور مستقبل میں ایسی واقعات کا خاتمہ شامل ہے. او په مستقبل کې داسې قسمه واقعات لکه څنګه چې بدلته بم دھماکے کېدے دا خودکش یا داسې قسمه، صحیح ده، نو چې داسې قسمه واقعات چې دی د هغې خاتمه وشي او د هغې خلاف یو داسې قسمه د کار وشي چې د هغې سیز هغه سیز د جړ نه ختم شي، هغه سیز بیخي ختم کړی شي چې آئنده لپاره داسې قسمه واقعات هم را پیخ نشي.
ملک میں مختلف قسم کے بحران سے پہلے دوران بحران اور بعد کی حکمت عملی طے کرنے کے لیے کرائسس مینجمنٹ کا ادارہ کام کرتا ہے اور پمل کی سر خانہ دا مختلف قسم بحران چراضین داغ بحران نمخ کے داغے پر درمیان کی ان دا بحران پر دوران کے اور داغے نہ پس حکمت عملی چکم جوڑائی پلاننگ چکن داغے نہ پارے ادارہ کار کئی آگے دسنو میں کرائسس مینجمنٹ پڑتا ہوئے ٹھیک نا خانہ یہ ادارہ حالات اور واقعات پر نظر رکھتا ہے تاکہ بحران پیدا نہ ہو دا ادارے ددی ادارے کار سہی ددی ادارے دخل کو کار سہی دسا کئی دی پا حالات بان نظر ساتی حالات کم طرف تروان دی سروان دی واقعات بان نظر ساتی چی کم کم واقعات کی یہ پرے ملک کے پاغے بان نظر ساتی او دا حاغے بان چی نظر ساتی نو دا سر پارا ساتی تاکہ بحران پیدا نہ ہو چی بحران پیدا نہ شی بحرانوں کے پیدا ہونے کی وجوہات رزیل ہے یو سو وجوہات تی آغستہ اس سرہ مختر ڈسکس کو قدرتی آفات تی قدرتی آفتنا راشی ٹک تا لکھا زلزلہ سیلاب خشک سالی قحط سیرا دا راشی دسی نور رات لے شی ٹک دا خانہ نو دا حاغے دا پارا پلیننگ وغیرہ چی دے پکار دے بے روزگاری رالا ٹک دا مختلف جرائم دا چی لکا مرگون شروع شی ٹک دا دا نامعلوم اپرات چی دے اگو پلان کیزی کی پلان کی دا کو یا پلان کی اغوا شو یا چی دے لکا دسی وشو مختلف جرائم چی جرمو را چی کم کی خانہ دہشتگردی دا صحیح را دہشتگردی دا ٹھیک دا ٹیرریزم چھوڑتا ہوئی تاغین علاوہ عدم استحکام دا چی مطلب دا سٹیبلٹی ختم شی اداری چیرا کمزور شی آغا خپل کار نشی کولے دغه ته عدم استحکام وای معاشی بدحالی او کم چی زمون سرا اکنامیکل کم مسئلے رازی معاشی طور چی کم بدحالی رازی لکه نن سبا چی کم آدھا زمونگا پی روپای چیرا آغا ورس تورز غرزی گی ڈالر چیرا آغا خیجی صحیح را سونا چیرا آغا کم زینا کم زی طور چیرا آغا ریٹ کم زی طور چیرا دیتا اس معاشی بدحالی ہوئی ٹھیک دا خانہ تعلیم کی کمی او تعلیم کمی نو تعلیم کمی دا اون موجوده دا غره که تازو خیال وکی موجوده دا ورطا خیال وکی لکا دا تقریبا پینزم و میاش روانه دا صحیح دا پا چودا یا پندرہ مارچ باندی چی دے سکولن بنشی انو دا مارچ نپس بیا اپریل می جون جولائی روانه دا ایده تقریبا صحیح دا او سکولن بندی نو تعلیم کمی برازی که بنرازی والا بغیر دا اگزیم نپاس کلی شو نو تعلیم کمی برازی که بنرازی واس دغا خلق چی دے پا دی که بدیسی کسان پاس شوی چی آغا با دا اگه قابل نو کم مارکس چی دخ شوی یا دیسی کسان باو چی آغو تا با دیر مارکس قابل باو خو آغو آغا مارکس چی دا و پنایند کی کمزور را غلی دا اگه پا نتیجه که آغو با کار دیر کلی و نو آغو تا چی دے اون نقصان میلاو شو ٹھیک دا نو پا نتیجه کی بس کی گی دا تعلیم کمی برازی تعلیم کمی بس سنگ رازی خانہ سکولونا بندی وارا سبق نوائی نو چی سبق نوائی آگا دا کتاب نلری پادشو چی دا کتاب نلری پادشو نو پا دی که بددسی واری چا آگا با پا دی دوران کی والدینو یا چی دا سکارتا بی کینوالی یا با چی دا آگو دی حد لچی دا پا نورو دسی دا که با آگا شامل شی نور دسی کارونو که با شامل شی چا آگا با والدین چی دا که دا شی سکول تیوانه لیگی نو پا نتیجه که با تعلیم کمی رازی ٹک دا خانه نو دسی قسمه حالات چی دی دا دی دا پارا چی دی پلاننگ پا کار چی را دا دی دا لاسه سا بحران رانشی دا بحران چی دی دا ختم کلشی تعلیم دا پارا هر کال چی دی داخله مهم چلیگی سرکاری سکول نا پرائیویٹ سکول نا سکی پرائیویٹ سکول نا هم چی دی وڑو تا کم پیس باندی بازی وڑو اخلی سکالرشپس ورکی دا غی نی علاوه چی دورونه دری رونه پا سکول که نو دو چی دی آقا پا فیس بانو اخلی یو فری اخلی یا یو پا هاف فیس بانو اخلی نو پرائیویٹ تعلیمی اداری هم د خپل طرفه تعلیمی بحران د ختمولو لپاره کار کوي او سرکار چې دی هغه هم د تعلیمي بحران د ختمولو لپاره چې دی هر کال کار کوي ٹھیک ده خانه کرائسس مینجمنٹ ان تمام وجوهات کو مد نظر رکھتے ہوئے حکمت عملی تیار کرتی ہے تاکہ بحران پر قابو پایا جا سکے اور عوام کو سہولت ہو دا کرائسس مینجمنٹ سکار کئی دی دا ټول وجوهات دی دا په نظر کې ساتي او د دې لپاره حکمت عملی هم تیاری پلاننګ هم کوي د سره لپاره کچری بحران راشي چې پر بحران باندې بیا قابو اومنده شي او عوام ته چې دی هغو ته سهولت ورکړی شي ٹھیک ده خانه ناگہانی آفات سے بھی بحران پیدا ہوتے ہیں جن کے لیے بھی پہلے سے منصوبہ بندی کرنا ممکن ہے تاہم بعد کے حالات زیادہ خطرناک ہوتے ہیں صحیح نا ناگہانی آفات چکم دی ناگہانی آفات دا چلا کہ زلزلہ دا نواخو اچانک راضی کنا ٹھیک دا یار اگین علاوہ پہ یو علاقہ بان سیلابی ریلہ رالن سیلابی ریلہ منگ دا ویلو چاہ خودی سیرا چال دا مقنور کئی چی خلق پاکی زان تیار کی
ٹھیک دا دس قسمه ناګهانی آفتونه چې راشي نو په دې لپاره هم د مخکې نه سنه سه منصوبه بندي سنه سه پلاننګ شي که چېرې داسې قسمه حالات راشي په یو ځای کې نو موږ به دا قسمه دغه چې دی موږ به داسې قسمه کار کوو نو منصوبه بندي د هغې لپاره ممکنه هم ده او د هغې نه وروسته چې بیا کم حالات دي نو هغه بیا زیات خطرناکی ولی خطرناکی کرائسس مینجمنٹ ایسے حالات سے عوام کو نکالنے کے لیے کوشاں رہتی ہے خطرناک دسی چاہے لوی نقصان کرے اگر نقصان دسی اگر جانی نقصان مالی نقصان آگا بیا ڈیر زیاد خطرناک ورتہ منہ زکا ہوئے کرائسس مینجمنٹ سکی خانہ دل دس قسم حالات نا عوام چلے داغو دا وق کو کوشش کرے ٹھیک دا چا عوام دس قسم حالات نا بچ کی ان تمام عوامل کے لیے مہارتوں کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ تمام دا سمر چمنگا اویل تدیل پارا دا مہارتوں ضرورت ہے تجربے ضرورت ہے صحیح دا ان مہارتوں کا استعمال تین مراحل میں ہوتا ہے اور دیا کا استعمال چلے پدری مرحلوں کی کم چومنگا پا نیکسٹ دری لیکچر کی اومنگا ڈسکس کو صحیح دا یو ون بائی ون بمنگا ڈسکس کو دا چیپٹر پہ یو لیکچر کیوں کی دے شو خو چونکہ ستاو دا آسانی دا پار دا ما پا سلور دا کی ڈیوائیڈ کرا دا انشاءاللہ بیا مونگا پا نیکسٹ دری لیکچر کی جی دا مراحل چیز دا مونگا ڈسکس کو دا دیزی پوری دا پورا دے صحیح دا خانا امید لرم تاسو پواشی یہ مونگا نن دا بحران خبر وکڑا صحیح دا بحران ستا وی دا غین علاوہ بیا مونگا دا وی چیر دا غین با دا بچاو انتظامی مہارتون سی سنگ قصہ بی صحیح دا بحرانون کم کم دی صحیح دا دا غی باندی او کرائسس منیجمنٹ چیو ادارہ مونگا دا کلا کم چی پا ملک کی دیسی قسم حالاتونا دا بچاو دا پار چی کم کار که اغیتا آغا موجود دا دا غی خبر مونگا وکڑا ٹھیک دا تدیا پار جکم مہارتوں نے استعمال کی نو پدر مرحلے کی آغا منگا ڈسکس کرو ان شاء اللہ دریز پوری امید لرم چتا سو پواشی کر چا سے کوشچن نو تا سو کمنٹس کی لکھ لے شی تا سو واٹس ایپ باندھ دوم را لے گلے شی صحیح را خانہ پ لیکچر کی کتا سو تسی قسم پوائنٹس تا سو تخکار چار پائے کی استا سو سرائی چار دیس پکی او شنو من بڈیر پاسانہ پوی گو نو خپل رائے نو من خبر ہوئی دا دا صحیح را خانہ او د خپل والدینو ډیر زیات خدمت کوی دعاګانی حاصل ہوئی مو هم بخپل دعاګانو کې یاد ساتئ د نیکسٹ لیکچر پورې د الله پامان.